پېښور په شمول د صوبه خیبر پختونخوا مختلف ضلعو کې مونسون بارانونو لړۍ شروع شوې ده. په دې لړ کې پروینشل ډیزاسټر منیجمنت اتارټي خیبر پختونخوا مونسون بارانونو نه کېدونکي نقصاناتو رپورټ او های الرټ جاری کړی دی. د رپورټ تر مخه یولسم نه دیارلسم جولای پورې د خیبر پختونخوا مختلف ضلعو په شمول پېښور کې حادثې رامخته شوې دي، کوم کې چې 15 کسان مړه، شپږ زخمیان او لس کورونو ته زیان رسېدلی دی. د پی ډی ایم ای تر مخه دا حادثې په چارسده، مردان، بونیر او سوابه کې تیر درې ورځو کې رامخته شوې دي. پی ډی ایم ای چې کوم پریپریشنز وي هغه د شپږو میاشتو نه مخکې شروع کیږي فور ایچ سکسسیو مونسون. نو دې کال هم د جنوري نه زموږ پریپریشن روانو چې په هغه کې زموږ کوارډینیشن میټینګس کېږي ټول ډسټرکټ اډمنسټریشن سره. تاسو ته پته ده چې 20 ازله دي زموږ په هغه کې آر یو ډی سي سره زموږ کوارډینیشن شوی دی. دې نه علاوه چې څونه پروینشل لاین ډپارټمنټس دي، فیډرل لاین ډپارټمنټس دي، په دې کې آرمی ده، په دې کې ریسکیو ده، سیول ډیفنس دي، ټولو سره زموږ د کوارډینیشن میټینګس شوي دي. الحمدلله یو هفته مخکې موږ خپل کنټینجنسي پلان چې دی هغه پبلش کړی دی، هغه راغلی دی او په دې کې د ټولو ډسټرکټو د ټول فیډرل او د پروینشل لاین ایجنسیز ریسپکټیو ایمرجنسي پلان او ورسره دغه چې کوم سټاک پوزیشن دی هغه ټول په دې کې موجود دي. د دې نه علاوه ګورنمنت د پی ډی ایم ای په ډیسپوزل باندې 1000 میلیون چې دی هغه د ډیزاسټر لپاره پلیس کړی دي. د سره سره چې څونه ډیسټریکټ دي دغه ټول ریلیف اکاونټس چې دی هغه موږ ریپلینش کړی دي، هغه موږ ورته تازه کړی دي، فردر موږ هغه ته اماونټس په هغه کې پلیس کړی دي. دغه سټاک پوزیشن چې کوم دی په ټولو ډیسټریکټو کې چې د ریلیف څومره سټاک پروت دی هغه لګیا یو موږ ګورو چې چا کم کم ځای کې دغه مطابق څه ضرورت دی هغه ته لګیا یو موږ ورکو.